الله الرحمن الرحیم قالوا دی اوذینا ضرر را کړشو مونږ من قبل ان تاتینا مخکې دراتلوستانه مونږ ته ومن بعد ما جئتنا او پس دا غنا چرالی ته مونږ ته قال اوی موسی علیہ السلام عسى ربکم قریب در ابستاسو ایولک عدوکم چالاک بکی دشمن ستاسو ویستخلفکم او رستو پاتی کی تاسو لا فی الارض پزمکا کی فینظرا کیف تعملون نگوری سرنگی عمل کوي تاسو ولقد اخذنا تاگی سرانی ولو منگا آل فرعونیان بسنین پکات سالی باندی ونقص من الثمراتی او د کمی د میونا لعلهم یذکرون دی د پارا چې دی پنواخلی فاذا جاءتهم الحسنه هر کلا چې راله خوشحالي قالو دی لنا هذه موږ د دې مستحق یو وان تصبوا ما کچرتا او برسید دی تا سیئه تکلیف یطیروا بموسی بد پالی بینی سلا پا موسیٰ علیہ السلام باندی ومن معه او سوک چو غسرا الا خبردار انما طائرهم یقینا بد پالی دی عند اللہ پنزد اللہ دا ولیکن اکثرهم لیکن زیاد دینا لا یعلمون نپوئیگی وقالوا وایدی مهما تاتنا بی سشه ده چرات لکڑی تا منگتا پاغی سرا من آیتن ده دلائلنا لتسحرنا بها دا چی جادو کی تا منگ بانی پاغی سرا فما نحن لک بمؤمنین نیو منگتا لرا ایمان روڑن کی فارسلنا علیهم الطوفانا راولی گا منگ پدی بانی طوفان والجراد ام لخان والقمل او سپگی والضفادع او چندخان والدم او ونا آیات مفصلات آیات نخوی مفصلات جدا جدا فاستکبروا تکبر کدی وکانو قوما مجرمین او دی قوم مجرمان